دا وسوسې مې مدام زړه لراتلې چې ته زما په ژوند کې څه لراتلې دا وسوسې مې مدام زړه لراتلې چې ته زما په ژوند کې څه لراتلې چې دوه مئین دی یو کولای نشو نو محبت بلتانه لراتلې چې دوه مئین دی یو کولای نشو نو محبت بلتانه لراتلې چې بابا تاسو تبصره کېدلا چې بابا تا څه تبصره کېدلا یو دم به اوښکې مې باڼه لراتلې مرګه نو زه خو ژوند وژلی یم مرګ نو زه خو ژوند وژلی یم مرګ نو ولې ما سپېره لراتلې ملنګه زه یوازې ګرمه نه وم ملنګ زه یوازې ګرمه نه وم ملنګه ته چې زموږ وره لراتلې او دا وسوسې مې مدام زړه لراتلې چې ته زما په ژوند کې څه لراتلی.